السلام علیکم. د حیات خان ورلد درنو لیدونکو، ولسنامه کې دا وخت زه په لاس ویګاس کې یم. لاس ویګاس داسې ښار دی چې دا د امریکې د عیاشۍ ښار دی او دلته د شپې او د ورځې پته نه لګي. دا 4 ساعته خلاصي، خلک پکې جواریان نه راځي. زمونږ هم په دې طرف تېرېږو، دغه ښار به هم وینو، تاسو ته یې هم ښایو. راسره اوسئ. دا د نویډا نه مونږ د لاس ویګاس ښار ته راننوځو. دا ډېر عیاش ښار دی. دلته کې د دنیا هره نمونه جواري کېږي. نو لکه دا دنیا ده که نه، نو ښه پکې هم شته او بد پکې هم شته. نو دا بد نه دی، خو لکه د دوی دا روزګار دی. رخساره که بده مې وي، دا د دوی انډسټري ده که نه. بله خبره دا ده چې په ټوله امریکا کې دا هر څه بند دي، دا صرف واحد دې ښار کې ګلوب دي. لکه داسې عکاسي کوي که یو سړی بد کار کوي نو دلته دې راځي. او نور امریکا کې نشي. دا سټیډیم دا پکې داسې یو سټیډیم جوړ کړی دی ارینا، چې دلته د دنیا لوی لوی کنسرټونه کېږي، لوی لوی ګیمونه پکې هم کېږي که نه. امریکنی فوټبال او دا فوټبال او دا قیس قطارې، دا اوس دا لایټ لږ پړق هم وایي، خو بهرحال لوی سټیډیم دی او چې ټوله دنیا دوی ځان سره را جمع کړې ده، را ټینګه کړې ده. او دې طرف ته چې وګورې ډیلانو، دا به د تمو خیمه ده. نو دا په امریکا کې چې کوم دی نو دا هغه دغه ښار دی، هغه د لوپاریانو د عیاشیانو بدنامې زمانه. نو دا مونږ لاس ویګاس ته راننوتو، چونکې زمونږ لاره په دې لاره ده او مجبور یو چې مونږ په دې طرف تیر شو. بس تاسو ته هم ښایو، د دې بلډینګونو نه یې پته لګي. او دلته بیا په کسینو کې خو ریکارډینګ نه کېږي چې مخې ته یې تېرېږي او ریکارډینګ وکړي. بهرحال مونږ به خپل اغلا کوو، لګیا به یو ریکارډینګ به کوو تر څو پورې چې چا راته ویلي نه چې مه کوئ. دا د لاس ویګاس ښار سهر. لاس ویګاس ښار ولسنامه مونږ راټولو. بس دا رڼاګانې به اوس مړې شي، نو بس خبره بیل بیل بلډینګونه مو ورته وښول. لاس ویګاس زوړ ښار دی، 1000 سال نه، بس تور زوړ خو نه، داسې یو 50 کاله وي، 50 کاله. او دې کې به هم فلمونه ملمونه جوړ شوي که نه؟ جوړېږي ډېر. دا خو څه دی چې هغه فلم کې وایي چې لاس ویګس دی، او هغه څه داسې چې د نور ځایونو په دغه باندې استعمالوي، لکه نیویارک شو یا مې نه لګي لکه ایپل ټاور رانه پاتې شو. بس پاتې ورته ووایي اوس ټوله دنیا خو زه نه شم کیپچر کولی یاره. دیو چکرې لګوي او زه پکې ریکارډینګز کوم. بس دغه کولی شم چې کم مې وکړل. لاس ویګاس ښکلی ښار دی او هر یو بلډینګ یې د لیدو دی. څومره چې زما په دې موبایل کې زه کولی شم همدومره کوم. خپل وس پړ یم وروره. دا اوس دا ټول نه غټه کسینو ده، دا MGM. دی اوس وایي دا کو ماته وی او دی کې بس نوی دغه جوړو بیا بله به هم کسینو جوړوي. خو د دې نه به غټه یي او دغه یي دا MGM. نه دا MGM دا دې طرف ده. دا نیویارک نه، خو د دوره غټ نه دا باندې نیویارک دا سټیچو آف لیبرټي. تاسو دې ته لړۍ نه لا نه لري نه دا خامخا آیلند ته وځي چې لړ شي که ان شاء الله دې ته خامخا لړ شي. چېرته لاړ شو؟ دا سټیچو آف لیبرټي دا د کنډاکټر سره تاسو په دې
دا واه واه شپه د سهار باسي یاره څه ښکلي بلډینګونه د خلکو جوړ کړي دي سب د سرکس چې دا سړي دام کې سیمه ده ټولې کسونه بجلی شته بجلی ډېره زیاته ده دلته باندې او ګورې دی به واه دومره لایټونه دي چې تپوس یې مه کوه دا مخامخ بلډینګ یې داسې جوړ کړی لکه ګیلاسه لاس ویګاس دا هوټلې دي هو د بلډینګ دا دا ورته دا دلته بره شي ګورای ګنستا سړک دا کم بلډینګ دی یاره دا بلډینګ د کله ته سپوږمۍ جوړه کی کله ته دغه خبره اتل سے بلبل دی او غوا ته جوړیږي بیزه ته جوړیږي دا هغه شی دی ګوره سړی دوی یریږي ته به جوړه سپوږمۍ را دا دیو یو بلډینګ جوړ کړی دی بلډینګ او داسې بلډینګ دی چې بس تباهي بلډینګ یې جوړ کړی دی تباهي د ولسنامې درنو لیدونکو دا هغه بلډینګ دی چې په ټیویانو کې کله کله تاسو وینئ دا چې کله جاز په سر تیریږي دی ورته بره وګوري او داسې یو عجیبه شی جوړ کړی دی دا ډېر خطرناک بلډینګ و عجیبه بلډینګ یې جوړ کړی دی یاره چې دا به یې اوسپنې نه جوړ کړی اتل صاحب که د لرګي نه شیشه ده هرې سبا د ورځې به نږدې لاړ شو ته نو دا داسې واړه دا دغه دي ښه شیشه دغه دی دوه انچه کې دا 3 انچه یې دا ورې دا نږدې دا سترګې خوږي عجیبه بلډینګ دی دا د لاس ویګاس غټ ساین نه اپل هم لږ تللی ده خو بس اپل دوره لږ خاموشي ده یعنې اپل ډېر ځای مزه ده سیټي هم دومره وه چې دا شاته پاتې شوه نه دا خو یو څو میله کې ده خو لکه ډاون ټاون لاس ویګاس دا اوس وایي لکه تینک یو تاسو وکتو واپس رواني مونږ پکې هسې ګرځو کسینو د دې غاړې به اوس دا بلډینګونه بل شانتي دا غاړې بل منظرو د دې غاړې څه تیاره ده اظهار صاحب دا غاړې رڼا ده دې غاړې دی وایي چې هسې به هم چا بیللي بس روان به یې پرېږده دا ماحول ورته لږ خفه کاتل صاحب لایټونه یې ټول او دا غاړې داسې نور راخېږي ورلډ دې تر د نور راخېږي ورلډ لارجسټ ګفټ شاپ د دنیا د ټول نه غټ شاپ دی دا د ګفټونو مونږ له پکې چا ګفټ ونه وشو دا 575 میلیون چې روزي نو دلته پیسې خامخا کېږي کم بلډینګ ورکوي بلډینګ دغه دا دوه بلډینګونه نه هغه نه دا وړوکی پکې دا یو
دا ټول یو کسینو ده که دا لاندې دا خیانه ده دا تل صاحب لاټري اخیستې ده که چېرته خدای ولګوله که نه دلته بیا لوی ځای اتله تور بلډینګ پیالې که دا زیړه یاره بس ګورو نو چې کوم دا دواړه به ولې دواړه دواړه ښه دي نو دنګ بلډینګ نه خو تیارېږي نو خیر زه خو دا په خپله به نه ورځم نه به خالي کرایه راکړي موږ ورته لاندې نه ګورو که نه ملک په په ټلیفون به سره لیکه خوا کې به راسره ټرمپ بلډینګ دی نو د ټرمپ بلډینګ خو بیا ډېر وړوکی پاتې کېږي دا د لاس ویګاس د لایټینګ نه پته لګي که نه داسې د شیشو جوړ کړی دی او دا غټ بلډینګونه اظهار صاحب دا چې بلډینګونه دا ټولې کسینو دي که نه بس هوټل دی لاندې پکې کسینوس دي دا بیا پکې رستورانټونه دي او ګل به سیزونه پکې تاسو وګورئ دا شاته د ایفل ټاور د نه کې بر ختم شي ښه او بیا دا الته بیا بل هوټل د نیویارک مثلا نیویارک شان بلډینګونه دي دا کسینو رایل دا هغه د لوفرې اډې دي چې بس خلک ورته راځي او یا په کروڑونو روپۍ ګټي یا بیلي دلته اکثر دا غړ بلډینګ ګوري دی ټول شیشې بس اړو ګلاویږي نه خلک بیا دغه بایلې دا د دنګو بلډینګونو شیشې نه کولاویږي دلته اکثر داسې مونږ اورېدلې دي که نه چې څوک جواري بایلې د شیشو نه ښکته ټوپ کوي ځان وژني نو تاوان یې که نه تاوان ته څوک غاړه ټینګوي دا خو مونږ یو چې همیشه په تاوان کې روان یو او لا ژوندي یو نو دا د لاس ویګاس ټرمپ ټاور پکې راولګه بلډینګونه ټرمپ په هر ځای کې خو هغه هم د تاسو دوره خاص ټاور خو نه ده نو هغه مخامخ ورته لیکلي ټرمپ یاره داسې خو نه ښکاري اظهار صاحب نه بس را دا هم دا غاړې دا بلډینګ داسې رڼا و او د دې غاړې تیاره که خو لکه د دې خپل خوند دی او مونږ بیا هم وایو د کراچۍ د رڼاګانو ښار کې ورکه یاره د کراچۍ د رڼاګانو د ښار خپل خوند دی خو مونږ چې تېر کال په ستمبر کې کراچۍ ته تللي نو هغه رڼاګانې هغه خوند یې ماله نه راکړی کم چې په 2002 او 2003 کې او دې ښار ته په اول ځل رالو هغه دنیا مې ولیده که نه دا هم بلډینګ دی که نه دا په دې ټي ویانو اکثر ښیي دا ګول چوک بس دا سکرین کله د